बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मूंग मनन पदे लेक्चर के एक्सरसाइज 4.3 क्वेश्चन नंबर 2 साल को सही था। क्वेश्चन नंबर 2 की which find the values of a square plus b square and ab when a plus b 7 or a minus b 3 دا क्वेश्चन د पशांति دی सही ده. بیا پارت 2 کې پارت 2 دی چې find the values of a square plus b square and ab when a plus b 9 or a minus b 1 دا دواړه پارت چې دی دا क्वेश्चन नंबर 1 په شانتي دی. ٹھیک شو. اول क्वेश्चन لیکو بیا سولوشن طرف ته راځو. ها دا کې به یو پارت مونږ وکړو. ٹھیک شو. क्वेश्चन नंबर 2 کې क्वेश्चन नंबर 2 کې وکړو پارت 1 به وکړو. صحیح ده. ها مونږ له راکړی دی a square plus b square دا معلومول دی او ab معلومول دی. ٹھیک شو. او مونږ له راکړی را given data کې a plus b equal to 7 دې ته زه equation 1 ورکوم. ٹھیک شو. او a minus b equal to 3 دې ته زه equation 2 ورکوم. ٹھیک شو. صحیح ده. دا دوی راکړي a plus b د 7 برابر ده a minus b 3 برابر ده. معلومول چې دی a square plus b square معلومول دی a b معلومول دی. ٹھیک شو. ها اوس د دې سولوشن وسنګي سمپل دا به چې کوم دی د equation 1 او 2 پہله ایڈ کو. ٹھیک شو. ایڈنگ equation 1 and 2 دا موږ سره ٹھیک شو. دا موږ سره given data ده. اوس دا موږ ایڈ کو. ٹھیک شو. a plus b equal to 7 او a minus b equal to 3 چې دا ایڈ کو نو دا plus b minus b به دا به کټ شي. دلته به 2a پاتې شي او هلته به 7 3 10 راشي. نو a دا 2 به خوا لاړ شي 10 به په 2 ډیوایډ شي نو 5 به راشي. ٹھیک شو. داسې a equal to 10 by 2 دا به خوا وړي نو دې نه به 5 راشي. ٹھیک شو. ها دا د a ویلیو شو. اوس په چې کوم دی سبټریکټ کو. subtracting equation 1 and 2 صحیح ده. دا بشي a plus b equal to 7 او a minus b equal to 3 چې دا سبټریکټ کوو نو ساینس چې دا به چینج شول. دا پلس دی نو ماینس بشي دا ماینس دی نو پلس بشي او دا پلس دی نو دا ماینس شي. ٹھیک شو. دا سبټریکټ کوو نو ګوره دی کې به دا a کینسل شي پلس b به دا 2b شي. 7 نه چې 3 لاړ شي دا به 4 شي. b به equal to 2 راشي. صحیح ده. دا 2 خواړي نو 4 ډیوایډ بای 2 شي. صحیح ده. موږ سره د a ویلیو مراله او د b مراله دا د a b ویلیو شو. بس اوس کوېسچن آسان دی. اوس معلومول دی a سکویر پلس b سکویر دا سمپل معلومول دی. نو د a ویلیو موږ سره 5 ده. a سکویر دی نو 5 سکویر بشي. b سکویر دی د b ویلیو 2 ده نو 2 سکویر بشي. نو 5 5 are 25 شو پلس 2 2 are 4 نو دا د a سکویر پلس b سکویر ویلیو موږ سره رااله 29 او دا a b چې معلومول دی. صحیح ده. دا a b نو a b سمپل معلومو a 5 ده b 2 ده 5 2 are 10 دا موږ سره a b 10 رااله. دا میتھډ دی. ٹھیک شو. او کو دا بوک په میتھډ کول دی نو بوک کې چې دی نو بوک کې به تاسو څه کوئ چې a plus b whole square دی او plus a minus b whole square دی. او موږ سره 2a square plus b square برابري
صحیح ده. نو که هغه میتھډ یوز کوي او که دا یوز کوي صحیح ده. دا ایزي نو زه هم چې دا میتھډ به یوز کوي. ټیک شو. او دا کوېسچن نمبر 2 کې 1 پارټ وکړو او 2 نمبر پارټ چې دا به سټوډنټس په خپله وکړي.